په پېښور کې د پښتو پخوانی مشهور سندرغاړی ماجبین قزلباش هم له نړۍ سترګې پټې کړلې او مړه شوه. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ قدرمنو دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یئ. دوستانو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې په آینده کې تاسو له هر قسم معلوماتونه خبر وساتو. د پښتو د مشهورې سندرغاړی ماجبین قزلباش د زړه د اوږدې ناروغۍ وروسته نن د 22 کلونو په عمر کې په پېښور کې له نړۍ سترګې پټې کړلې او مړه شوه. ماجبین قزلباش باندې 2 میاشتې مخکې د زړه حمله راغلې وه او بیا په پېښور لیډي ریډینګ هسپتال کې د علاج لپاره داخله شوې وه. د لیډي ریډینګ هسپتال روغتون ویان محمد عاصم وایس آف امریکا ډیوا ته په خپلو خبرو کې ویلي دي چې ماجبین قزلباش نن ماښام مړه شوې ده او مړی په امبولینس کې د هغې کور ته وړل شوی دی. ماجبین قزلباش د پښتو هغه سندرغاړی وه چې په زرګونو سندرې ویلي دي او خپل نوم یې د پښتو د سر په سندرو کې جوړ کړی دی او ډیره زیاته مشهوره شوې ده. ماجبین قزلباش په 1958 کال کې په پېښور کې پیدا شوې وه او لویه شوې وه. هغه په خټه قزلباش وه، نیکه د افغانستان له هراته کندهار او پلار یې بیا پېښور ته راغلی و. هغې د قبایلي سیمې اورکزو د پښتو فلمونو له تکړه هیرو ایمل خان سره واده کړی و. د 14 کالو په عمر کې سندرې شروع کړې وې او شاوخوا 3 څلوېښت کاله یې د پښتو موسیقۍ ته خدمت کړی و. د میرمن قزلباش مورنۍ ژبه پارسي وه، خو د پارسۍ په ګډون یې په پښتو، اردو، پنجابۍ، سرایکي، سندي، بلوچي او هندکو ژبو هم سندرې ویلې دي چې د دې په وینا د سندرو شمېر یې شاوخوا 1000 ته رسیږي. د ماجبین قزلباش په وینا چې د فن زده کړې د موسیقار رفیق شینواري نه ترلاسه کړي او د خپل خواږه غږ له امله ورته د بلبل سرحد لقب هم ورکړل شوی و. ماجبین قزلباش ته د پاکستان حکومت د موسیقۍ په برخه کې په ښو خدماتو صدارتي ایوارډ هم ورکړی و. د ځوانۍ په وخت کې په 100 پښتو فلمونو کې هم د کار کولو تجربه کړې وه، خو دغه تجربه یې کامیابه ثابته نه شوه. نو د دې له امله یې ونه شو کړی چې مسلسل په پښتو فلمونو کې کار وکړي او د پښتو فلمي نړۍ ته یې خدای پاماني وویله. د رادیو پاکستان پېښور او ټلویزیون څخه یې په زرګونو سندرې ویلې دي چې زیاتره پکې مشهورې شوې هم دي. د رپورټونو له مخې چې ویل کېږي کله نه چې ماجبین قزلباش مریضه شوې وه، یعنې د زړه حمله پرې راغلې وه، په هغه وخت کې او د هغې نه وړاندې د پاکستان حکومتي ادارو له هغې سره هیڅ قسم مرسته نه وه کړې. هغه نن یعنی د 4 شنبې په ورځ په 6 تاریخ باندې مړه شوه او له نړۍ نه سترګې پټې کړې. قدرمنو دوستانو، دا خبر تر همدې ځایه او مهرباني وکړئ ویډیو در سره لایک کړئ، زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ او له نورو ښایسته معلوماتو لپاره تاسو زموږ ویب سایټ خان کلیک .com هم کتلی شئ. تر بلې ویډیو در نه اجازه غواړم. الله پامان.